هغوی چې ده او مړی کړه او موده وخت کښې پولیس او دا راغله او یو سړی هغه سخرې ونیولي وو مجرم هغه یې دغه ته راوړو جیل ته هغه جیل شو تاڼې ته او هغې نه اوس هغه ضمانتونه یې ورکړي دي د درخواستونه چې لکه هغه راوځي او مجرم چې دی بد قاتل هغه سره نوې ښځه ګرځي او کینې وباسي او هغه مونږ له دفتیانې را کوي چې نن درسره دسې کوم نن درسره دسې کوم مونږ ته خطاره ده د هغې نه زیاته او هغه نه نیول کېږي او بلې علاقه کښې ګرځي او زمونږ سره دا زیات دی او ظلم شوی دی زمونږ سره څه مرسته کولی شئ او زمونږ ته پوس کولی شئ مونږ غریبانان یو او مونږ د هېڅ نوم هغه طرف ته پیسې دي او مالداره خلک دي او زمونږ سره هېڅ هم نشته مونږ غریبانان یو بله ګزانه یو او نور څه لاس او درد نه رسوي او دے پے پے کہ نام سب سے اچھے کے باہر کا سی او اس کا چیا بدل میں درخواست ہو گئی کہ نا رات میں جس طرح شروع ہے کہ دے پس وہ باہر کا جو باہر کا سی حال میں جو وہ پتے پے پے بڑے نام سے چھے وہ نام تھا کا بس راز وہ مگر بارن جو کا پوچھ نہیں تھے وہ تو ہے وہ کہ جو ان پر پور کے لیے جو ملے دبیا نے رکھے ہم تو نور خطرہ رہا ممکن ہے دے وجہ یہ ہو ادا دی ہونی ہے جی بولا تاس دے دیکھ پھل کو کی سرا دا ربه بداوی سی پسرا غلو هغه دې ماده کړه په دې باندې دوی ماده په اسلام کې وسلو مو دونه درته نو دا موږ ته واده چې موږ ته واده موږ ته داس خدای کوا په دې زموږ چې تیرا نشي دا زموږ کورم ساته هغه هم ساته هغه باندې موږ چې تیرا نشي چې کتا واده ولې نه کاوی زموږ له خور دا زغر موږ داس خدای ځان او زموږ کورم ساته هغه هم ساته هغه زموږ د طرف څخه تیرا ځري شي دوازن ارستا زمون مر رسوب ملا شو هم نه لستا تا خبر ته نه وای وادن مخ کې بار بار باندې پروژه په ما دوار شوې ده صدا قانون جو کني شو وادې کړې ده نو ست زمون چا تا سو کې ملا شو هم نه چې دې خبرې کړې په پنځه بچی لري ده او پنځه په جو بسر سر کدا چر او شغال کان چې دي ای زمينه په زول طلبې بولې دي او وړي دي او جره کې زمون سره دي او ایو ولې کړې خو الله سو کال له موجوده مونږ تر کړه پرې فهم نه او ماشومې جنکۍ چې دي دا دا راسره دي او هلکان یې نه بولي دي دوه ماشومان مونږ به جلوس وباسو او په دغې قبل دغې چا وخت تېری په دغه کښې به ځان لوخړه کړو ځان به اوسېږو نور زمونږ څه وس نه راځي بار بار ٹیلیفون نہیں خبر ان شاء اللہ نور سر کوشن هرشته کنه ایمه نه یی یان کنه په مو مو شمانانو دا پایان باندې زه وای وای دې وای دې خبره دې کړه دې کړه چې وای نو مو دې دې دا ما څه یی دا خبره دې ها ها ته ته دلته دوه مخصص څه غوښتنه کوي حکومت زم چې زمونږ ته پوس وشلې موږ غریبانان یو ادارک دی ونی ولشی اعظم تا پوره شي نو کې دی نو دا مقصد پوره شي نه خبرې وکي دا خو پلی دا مسئله دی نو نه ستا مور چې څنګه وشته په ټیم تاسو چې ولاړو یا خبره وکا ستا مور چې په کم ټیم وشته تاسو ولاړو نو چې ستا مور چې وشته تاسو به وخت کم ځوي جی د دې مازغه خنري دا به خبره دا وایي چې تاسو مور چې وشته تاسو به وخت کم ځګوي
کور کې وای په سبا باندې وشته نو ټول خبر مکمل وکا ماشين ها ماشين او د کلی خلکو کټا کړی وا او پراتاوا په کار کې پراتاوا ویشتلې وا او څنګه کوټه لګیر تا او داس مې ویدلې د ډوډا دې کړی او دا ما شمانه دی هغه واړه دواړه مې تی ویلو کوټه او دا ما شمانه دی راسره لاړې د جنازې سره نو بیا هغه بل ورځې پسې داړه وکړل او هغه واړه رنه ویوړو دا ځې مې کور نو هغه واړه رنه ویوړو دا جنکې پاتې شوې د خدای جزای ما د خدای غریب ما دی جامه غواړي پایزار غواړي کروس کو غواړي او هیڅ نشم کولای خو ما غواړم چې زمون تاسو وشي نو دا مو ګډیر هغه ګرځي او ما شمانا هم د سپاتی شو لور می وځ په وچه شته شوی نو د نمکیان راغلی چې تاسو څه کوي نو دا څه سیدا غیزه نه کوم چې دا غیزه ور راي ما ها او نو د نمکیان راکټ لري په نو راکټ چې 57 چې دا و شون دا باندې کوم او بل دا نه ولما او دامی نخا پا زور اشتلی را.